مفتي ابو نعمان بشال رجولنا ايه خدايا ورتا ايه خدايا ورتا وركلو يا جرنا ايه خدايا ورتا وركلو يا جرنا كل مسلك مسلك حل في ايدي وارث دخو لپاک نبی دے بیماری دا دا اللہ یو امر دے دا بیماری پا انبیاء کرام علیہ السلام باندی راغلی دا ایوب علیہ السلام حالات و زندگی اغسطہ سو مخامخ دی تکالیف دا شان دی پا انبیاء کرام باندی راغلی دا انبیاؤنا ورستکم مقرب جماعات دا صحابہ اکرام دے پاغیبان ہم دا بیماریانی راغلی دی ورست دا حقین تابعین تب تابعین او سمرت مسلمانان دی او بالخصوص رب العالمین تا چک سمرت سوک نزدیوی دم را حقبانی بیماریانی زیاد دا بیماری دا کس دا گناہون دا پارا کفارا گرزی او که یو کس داسی چه اغا گناهونا نشته ده و پده بانی بیماری راشی اینو ده سر عدده جنت که درجه اوچه دیگی لکه روایت که رازی چه یو شپا سڑه پده بانی تیره که رب العالمین ده گناهونا معاف کئی دریو رزی و چوک بیمار شی ده دریو رزو نفس ده ده اللہ ناشکری و نکی ده اللہ شکر ادا کی نو دے دا گناہونو نا دا سی پاکی گی لکا سنگا چی دا مور نا دنیا تر آگے دا مور دا خیٹی نا دنیا تر آگے دا ہر قسم گناہونو نا پاکو دا شان دی دا گناہونو نا پاکی گی او دا بیمار دا پارا خصوصی او پیکج دے دا بیمار دا پارا خصوصی او سہولت دے دا رب العالمین دا طرف نا کلچی او سڑے سی حت مند وی دا حقا نظر ٹکوی دا حقا لاسون ٹکوی دا حاغ جسم ٹکوی دا غخ پی ٹکوی دا پستر کو بانے دا رب العالمین عبادت کئی غگن سرا دا رب العالمین عبادت کئی لاسنو باندی دا رب العالمین عبادت کئی بخبو بانے دا رب العالمین عبادت کئی دا غا روغ صحت روغ جسم وطا رب العالمین ورکر لے دا غا روغ جسم روغ صحت دا رب العالمین پا عبادت کی تی رئی کل رکو کی کل قیام کی کل سجدہ کی کل تحجد کی کل روجہ کل زکاة کل حج تو سمر دا عبادت کئی او دا کس بیمار شی مریض شی دا حقین او رستو دکم عبادتونا چی بسی حق زندگی او جن کی کول بیمار دے نظر اکار نکی نشی کولے غگونای سی اوری دل نشی کولے لاسونا سی کار نشی کولے خبی سی کار نشی کولے معذور دے بیمار دے رب العالمین دغی تا حاغ اجر ورکی حاغ ثواب ورکی حاغ بدلی ورکی چی کم عبادت با دغا پسی حق کی کولے نشی کولے بیمار دے بیا ہم رب العالمین دے طرف دغی تا اجرور ملوی گی سمرو یو بہترین سہولت یو بہترین پیکج چی روغ صحت کی بے کم عمال کول بیمار دے نیشی کولے بیا ہم ورطا آغا عجر و آغا ثواب ملوی گی بل دربتا کمی او کس چی دے دغا بیمار پوسی لزی دے عیادت لزی دا سر غمخواری کئی دا سلی دا پارا ورزی یو خدا اسم دا مسلمان حق دے یو مسلمان بانے دا بل مسلمان پا بارکی پینزر حقوق دی یو حق دا حق دا دے کلچی دا بیمار شی تپوس بے کے دویم حق دا حق دا دے کلچی دا حق انتقالو شی وفات شی جنازہ کی بے شرکت کے کلچی دا کس تپوس لروانی عیادت لے روانی چھ زمائے عرور مسلمان بیمار دے ززم چھ داغت پوسکم یو منادی یو پرشتہ آواز کئی چھ دبا برکتیں ستا قدم ند برکت والدی اوستاد اقبل زاند پارا پا جنت کی منزل مقرر کلو یہ حاصل دا بیمار دا پوسل تل دا بخبلا بابرکت گرزی
د دغه بیمار د وجنا د د قدمونه با برکت ګرځي د دغه بیمار د وجنا د ته جنت کې ټکانه ملويږي. براء ابن عازب رضی الله تعالی عنہ فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا حکم کړی دی چې تاسو د بیمار عیادت کوئ د بیمار تپوس لځئ. حضرت توبان رضی الله تعالی عنہ فرمای څوک چې د بیمار عیادت لاړ شي تپوس لاړ شي تر سو پوری داد دغا مریض سرا دغا بیمار سرا دغا پیشنٹ سرا ناس دی تر حدی پوری داد جنت پا میوو کے و دا جنت پا باغنو کے ناس دی نو پا خپل بلے دی بیمار کم مقام و کم مرتبہ چی دا حاغا بیمار دا وجن حاغا کس جنت میوی خوری دا بیمار دا وجن حاغا کس دا جنت باغنو کی دے د بیمار د وجنه د هغه قدمونه با برکت ګرځي د بیمار د وجنه د هغه تل با برکت ګرځي د بیمار د وجنه هغه ته جنت ملويږي. نو د بیمار به خپل کوم مقام او کوم مرتبه. بل حدیث کی راضی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله یو کس د خپل ورور مسلمان د تپوس لپاره لاړ شي عیادت لپاره یې لاړ شي د سهار لاړ د سهار نه واخله تر ماښامه پورې د ده دپاره دعاګانې کوي د ده په حق کې دعاګانې کېږي. دا دعاګانې څوک کوي؟ یو فاجر یو فاسق یې نه کوي. دا دعاګانې څوک کوي؟ یو مسلمان یې نه کوي. دا دعا څوک کوي؟ یو زنانه او نارینه یې نه کوي. بلکہ دغه دعا پرشتہ کئی یو پرشتہ نہ کئی لسی نہ کئی زری نہ کئی پچاس ستر ہزار پرشتے د دپ حق کے د رحمت دعا گانی کئی او تر یو منٹ نہ یو سیکنڈ نہ یو گھنٹا نہ بلکہ سہار تا تپوس لتل لے تر ما خام پوری دغه ستر ہزار پرشتے د دپ حق کے د رحمت دعا گانی کئی او کما خام لاڑشے تر سہارا پوری. نو دا چا دا پارا چا مغفرت دعا گانی پرشتی کئی دا چا دا پارا چا دا رحمت دعا گانی پرشتی کئی ہے خوش قسمت کس پا معمولی تکلیف باندی پا معمولی وقت باندی دا تا تمرا اجر ملوی گی تمرا ثواب ملوی گی چرا دا وہم و گمان با ام نئی او دا دا پارا با جنت کی یو باب ملوش سر پا یو تپوس باندی تمرا اجرونا صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین طریقه او عدد داو چې کله به د جمع شپې وي نو د ماښام نه بدلا ځکه چې د جمع شپې اوږدي هغوی د ثواب دپاره حرسناکو د ثواب شوقینو د ثواب سره هغوی مینه او محبت کاو او کله چې به د ګرمۍ موسم بیا به د سهار نه تلل تر څو پورې چې د مریض خوا ته څوک ناسي تر حدې پورې د رحمت هواګانو رحمت الہی د دین بیمار پرسی کا ان کی نا احاطہ کری. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی منگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ناس تو دیکھئے وہ انصاری صحابی را رہے سلام ہوا تو بیا وہ پس روانی گی رسول اللہ تی تپوس کے اے زما ورور مسلمان زما ورور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک تپوس کی چاہت سنگ و بیمارو بیا غا فرمائی چاہت بالکل ٹک ٹاک دے صحیح دے صحت مند دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائی چی تاسو کے سوکشتا دے چی دا حغت تپوسو کی وی رسول اللہ بخبل پاسی دے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی منگر سرم پاسی دو وی تقریباً 10 کسانو منگا او موږ د هغه د تپوس دپاره روان شو عیادت دپاره روان شو او په داسې حال کې تلو چې زموږ په خپو باندې پیزار نه و زموږ په سرونو باندې ټوپۍ نه وي زموږ سره قمیصونه نه و په یو دشته باندې روان یو د مسلمان تپوس لدی پیغمبر انقلاب صلی الله علیه وسلم په خپله بنفس نفیس د نبی علیه الصلاه والسلام نه غټه هستي د چا نشته دی د نبی علیه الصلاه والسلام شانې عظیم هستي د چا نشته دی. دا د نبی علیه الصلاة والسلام سنت دی چې د مسلمان ورور تپوس او عیادت له لاړ شي یو بل تپوس له رسول الله تللې چې کله هغه مریض خوا ته ورغی تپوس دې کوي وایي څه شی دې خوښ دی څه به خوري
اگر فرمائی دا اللہ رسول ما تا غنم روٹے دے رکھو خدا رسول اللہ اگر صحابہ اکرام تا فرمائی دیدی دا پارا دا غنم دا روٹے انتظام ہوکے دین دا ثابتی گی چکل دا چاہتا پوس لزی عیادت لزی نو کچھتا در اللہ مال در کردے مال دارے او دا کم مریض دے دا بیمار دے نو تشلاس مورزا نقد پیسے و اخلا دغه مریض ته ورکه چې هغه پې خپل علاج وکړي او که چېرته هغه مالداره دی نو بیا هم تش مه ورځه بلکې څه فروټ پل واخله میوه ورته واخله که نور هېڅ هم وزدې نه کېږي اوبه ورته ویسه لیکن خامخا هغه ویس. حضرت قیس رضی الله تعالی عنه مبارک راضي دا د خزرج قبیلې سره تعلق ساتي د دیو فیملی د دیو خاندان انتہائی مالدارو دے بیمار شو دے تپوس دے پر حصو کم نرازی دے خپل وائف نے تپوس کی چی سو صورت حال لے زبا انتظار کم زما دے تپوس دے پر زما دے عیادت دے پر دے مدینی نے حصو اکران نگلل وجہ سے شیدہ آیت ما کم اعمال دا سی کرلی آیت زما دے اخلاق دے وجہ نے دا خلق نرازی آیت دے خلقو تے پتے نشتے دے اولی زما تپوس لے نرازی اب بی بی وائی پی ورد فرمائی چی تا یو سخی انسانی پا مدینہ کے جسوم را خلق دستانی قرضون آخستی وی تا حقوی تا پیسی ور کردی تا حقوی سر نیٹک کردا حق نیٹی پرشوی دستا پیسی نتی ادا کردی نن حقوی دا شرم دا وجنا دا حیا دا وجنا ستا تا پوسل نشی رات لے چی دا سینا چی دا زمان زمان پیسی و باڑی زمان سر پیسی شتا دینا در صحابی فرمائی زما مال زما د عیادت د پاره رکاوټ جوړ شوی دی زما د مال د وجه نه خلک زما تپوس نه نشي راتلی مال خو هغه مال دی چې په هغې سره خلک رانږدې شي په هغې سره الله راضي شي زما مال داسې دی چې خلک زما تپوس نه نشي راتلی یو منادید اواز کوي وایي راشه لاړ شه د مدینې په ښار کې د مدینې په کوڅو کې مدینہ کے اعلانوں کا کہ حضرت قیس فرمائے جماعت سمر چاہتا مالونا قرض ور کریو نن زمادہ اعلان دے جماعت طولو تفی سبیل اللہ معاف کرا زدہ ہی چان اخبر قرض نہ پڑما وہ صرف دے اعلان کے دو انتظارو جو دمر خلق تا پوسلا راغلا جو وہ انقریبا وا اگر دروازی دا دیر زیادوالی دا وجر ماتی شوئے لہذا محترمو دا بیمار بیمار فرسی کول دا دا یو مسلمان پا بل مسلمان بانی حق دے پکار دادا چی تا پوس اکڑے شی دا بیمار بیمار فرسی کول دا با عام حالت کی سنت مؤکد دا دا احادیث و نصابت دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اعمال و نصابت دا دا صحابہ اکرام و دا طریقی نصابت دا دا مسلمان تپوس کول لیکن صرف دانا چھ جان پہچان وی خو تپوس باور لکوم او کہ جان پہچان وی ورسرا نہیں تپوس باور لنکوم یا دا صرف نا چھ دا معروف وی مشہور وی اجی سیب دے پلان کے سیب دے ڈنگے سیب دے نو بیا ور لمنڈی وی کہ چھ غریب فقیر مسکین بیماری نو تپوس لینے ورسی نا دا مسلمان پا مسلمان بانے حق دے دانا دے چھ کلا مالدار ہو کلا چھ دا عہدی ڈگری والا ہو کلا چھ مال دولت والا ہو نو تا پوس لے ورزا لاس کی رزان سر اپل فروٹ مخشتی دی یا دانا چھ ستا دنیاوی اغراض دی ستا مفاد دی دی چھ آئے کہ زنن ستا پوس لے لانرشم سباب زمان مسائل نحل کئی سباب زمان سر تعاون نکئی سباب زمان سر مدد نکئی سباب زمان مشکلات نحل کئی سباب زمان مسائل نحل کئی سباب ما تا نوکری نرا کئی سباب زمان بچو تا نوکری نور کئی سباب زمان سر ودری گنا نخا مخا پدینیت بانی زتا پوس لزم پدینیت بانی تا پوس لمزا دا تپوس دا تللو دا پارا نیت صرف او صرف دا اللہ رضا چیز دا دی دا پارا زم چی رب العالمین زمان خوشحالش زر دی دا پارا زم چی دا خپل مسلمان ورور حق ادا کم زر دی دا پارا زم چی دا نبی علیہ السلام سنت ادا کم ان کے جوڑ شما بیا چی کرے تپوس للاڑ شی عام حالات کی تپوس دا مسلمان کول دا سنت مؤکد دا بیا فقہو پا دی کہ بعض وجوب ترسو اللہ بعض فرض کفایت ترسو اللہ بعض مستحب قائل دی لیکن عام حالات کی
ستپوس کول عیادت کول دا سنت موکده دا او کچر دا بیمار دا سیده چی رد دا خدمت سوک هم نشتره نو بیا دغه صورت کې تپوس کول دا واجب دی که تپوس دی ونکو تاری کی واجب جوړ شي واجب دی پریخو دا او چې واجب دی پریخو دا گنانگار شو دا هو محترم صرف هغه فضائل دا هغه چا د پاره دی چې څوک د بیمار تپوس کوي بیا حدیث کې دا هم راځي چې کله تاسو بیمار خوا ته لاړ شئ دغه بیمار ته ووایئ چې ماته دعا وکړه د دغه بیمار دعاګانې داسې قبلیږي لکه څنګه چې د فرشتو دعاګانې قبلیږي بیا چې کله دغه مریض خوا ته لاړ شي نو پکار دا ده چې د دغه مریض د ته خوراک ونه کړي د دغه مریض د کور نه ته خوراک ونه کړي ځکه هغوی په تکلیف کې دی په مشقت کې دی په خفقان کې دی پکار دا ده چې ته د هغوی اکرام وکړي بیا چې کله مریض خوا ته کښېني نو دا ده چې مریض ته به تسلي ورکوي دا به ورته ووایي چې هو پلانکی م وپاک شو پلانکی م لاړ ستا خو م ډېر سخت مرض دی ته خو م به د دنیا نه ځې بلکې هغه ته تسلي ورکوه چې ماشاءالله الحمدلله مخکینۍ نه ډېر زیات شوی بیا به ورسره دومره کښېني روایت کې راځي لکه څومره ټیم کې چې اوښه دوه پیرې لوسلی کېږي دومره به ورسره کښېني یعنی زیات به ورسره نه کښېني زیاتې خبرې به م ورسره نه کوي بلکې که چرته د مریض تا ته ووایي چې زما سره کښېنه او هغه ستا په ناسته باندې خوشحاله دی مطمئن دی راحت دی سکون دی ورته بیا ورسره خیر دی کښېنه خو که چرته مریض ته تکلیف دی یا کور والو ته تکلیف دی یا کوم ځای کې دا مریض دی هغه خلکو ته تکلیف دی نو بیا به ورسره نه کښېني ملا قاري رحمهم الله لیکل دي وایي مریضو د هغه له څوک تپوس له لاړه نو یې هغه ډېر سخت تکلیف کې او دوی ورسره ناستې ګپ شپ لګوي نو کله چې اخیر کې پاڅي نو هغه مریض ته ووایي ته زموږ دپاره دعا وکړه هغه ورته وایي یا الله پاکه دیو ته خو دا عیادت طریقه نه ده زده دیو ته د بیمار پرسۍ طریقه نه ده زده الله ته ورته توفیق ورکړه ته ورته د عیادت طریقه وښایه چې د بیمار بیمار پرسۍ به څنګه کوي یعنی مطلب یې دا و چې تاسو ته دومره پته نه لګي تاسو راغلي دلته ما سره ناستې ما ته تکلیف دی زه مشقت کې ما زه ستاسو په ناسته باندې تنګ شوی ما او د هغې باوجود تاسو ناست یئ نو لحاظه د هغه مزاج ته به ګورئ طبیعت ته به ګورئ که چرته ستا په ډېر ناسته باندې خوشحالېږي بیا ورسره کښېنه که ډېر ناسته باندې نه خوشحالېږي بیا ورسره مه کښېنه نو محترمو دا خو په ټولو کې معمولي درجه ده چې څوک بیمار شي د بیمار حقوق څه دي د بیمار حق څه دی چې بیمار پرسي کول د هغه تپوس کول څه شی کول اوچته واسره څه شی کول خبره باندې پوه پوه شئ که نه که بیا درته د سر نه شروع کړم چې کوم یو کس بیمار شي دغه بیمار کور ته ورتلل اسپتال ته ورتلل د هغه تپوس کول دا څه شی دی سنت عمل دی څه شی دی رسول الله پخپله کړلی د رسول الله صحابه کرامو کړی دی تابعینو کړی دی تبا تابعینو کړی دی فقهاو کړی دی محدثینو کړی دی نن په مقدس مکه باندې مسلمانانې کوي لحاظه دا مسنون عمل دی متواتر عمل دی چې کله هم څوک بیمار شي د هغه تپوس ته ورتلل دا څه نه ده چې غټ سړی به بیمار شي د ماشوم تپوس له به نه ورځي مالدار به بیمار شي مالدار به د غریب تپوس له نه ورځي عالم به د خپل مفتدي تپوس له نه ورځي نه هر مسلمان تپوس له به ورځي که پیژني او که نه یې پیژني تپوس له به یې ورځي دا ستا حق دی د اسلام او د مسلمانۍ بیا دا یاد ساتئ ګوره کله چې اسپتال کې یو مریض یو موږ تاسو ورله ورشو نو د مریض اسپتال دې وارډ کې چې څومره بیماران دي پکار دا ده چې موږ د هغې م تپوس وکړو څه خدمت څه حکم که نور هیڅ هم نه دعاګانې ته حاصلې کړو نو دا نه چې خپل مریض ته ټول ورځو بس چې څوک هم ورځي دغه یو مریض ته او نور غریبانانو ته څوک نه راځي د هغوی پړونو به څه تېرېږي هغه به څومره زیات خپای پریشانه به لحاظه تخصیص مه کوه مریض تا خپل دی خو چې کله اسپتال زه ورشي ټولو تپوس وکړه دا خو د هغه چا چې صرف تپوس وکړي د تپوس کولو باندې ده ته جنت میلاوېږي ده با برکت وګرځي دا د جنت په میوو کې د دنه الله خوشحالېږي د دنه د الله رسول خوشحالېږي او څوک چې د مریض
سوک چی دا دی بیمار خدمت کئی داد دا خدمت دا پارا ولاری اغیت با کم مقام و کم مرتبه میلویگی والله اعلم چاکا با سمر عظیم مقام او سمر عظیم مرتبه بای چی صرف پتاپوس بانی سمر مرتبه میلویگی رو پا خدمت با دست میلویگی او بیا چه ورسل تعاون وکی یو غریب بیمار دی وسی نکیگی تا تا اللہ مال دولت در کرده رواخلا دغه فقیر تی ورکا دا مسکین تی ورکا پا لہ لعاب پا کیل کود پا ودونو بانی پا رسمنو ریواجونو بانی لگئی دا دی پا زیبانی چرتا غریب فقیر مسکین تا ورکا چرتا دا سی چا تا ورکا چی دا حقت زرن در تا دعا وخی جی چرتا دا سی چا تا ورکا چی هر وقتی اللہ تا پسیج دبانی پرات دی دا مال وسی نکیگی مریضان دی ورکا او تا لگے پا لہ لعاب پا فائرن پا گانو پا جانو پا اجراگانو پا دمو باندی لگے دینا معلومی کی پیسے دے پا حرام بانی گٹلی زکے درنا اللہ قبلینا بیا دسے کی دا ڈاکتران خوش قسمات تب کرا کہ دیو تب کم اجر میلوی گی زکے چدا خود بیمار خدمت کئی پا دین یا سر ڈاکتر جو ری دل پا دین یا سر ڈاکتری کول پا دین یا سر ٹیسٹو نا کول پا دین یا سر ایکسرائی کول چی دا یو مسلمان ورور می دے بیمار دے مریض دے زرد خدمت وکم انشاءاللہ رب العالمین بورت پا دی بانے اجر ورکے ثواب بورکے خونن وقت کے ڈاکتران دا قصابیان دا ڈاکتر نا غد ظالم نن وقت کی نشتہ دے دا ڈاکتر نا غد قصاب نشتہ دے ٹول در تا نا یادون حاغ در تا یادون چی پا ہر چیز کے داغوی کمیشنی پا ٹیسٹونو کی دہاغوی کمیشن پا ایکسرو کی دہاغوی کمیشن پا دوائیانو کی دہاغوی کمیشن پا نمبر و خستلو کی دہاغوی کمیشن پا ہر چیز کی دہاغوی کمیشنی پا ہر چیز کی آغا قصاب جوڑ شوئے ظالم جوڑ شوئے نو انشاءاللہ دا سی ڈاکٹران با نا پا دنیا کے خورز بیا مولی انہوں پا خیرت کے خورز بیا مولی زکر چی یو طرف دا اللہ رسول صفر مائی چی دا بیمار بیمار پرسی کولو بانی جنت میلاوی گی بیمار تا تکلیف فر کولو بانی جہنم ورطا بیا میلاوی گی دکھا بیمار خدا سی دے دا اللہ رسول صفر مائی چی کل بیمار خواہ تا ورشی نو زاند پارا دعا گانی او گوڑا دا دی دعا گانی اللہ دا سی قبلی لگا سنگا دا پرشتو دعا گانی نو اے ظالمہ دے خو محتاج دے دے خو ضرورت مند دے تا دا توی چھے دمرا دمرا پیسو نہ راکا تا دا تا غیر ضروری ٹیسٹو نہ لکے غیر ضروری ایکسری ورطا لکے زانا دی قصاب جوڑ کر لے زانا دی ظالم جوڑ کر لے نو یاد وسا تا چھے دی دا زڑنا کم اہ خیجی دا دا زڑنا چکم بدعا خیجی رب العالمین حقا بدعا قبل استا پا حق کے اتقی دعوت المظلوم لیس بینها و بین اللہ حجاب دا مظلوم دا بدعا نظام اس آتے دا مظلوم بدعا دا سی دا چی دا دو دا رب العالمین پا میاند کے ہس قسم پردہ نستا دے کل چی دا بدعا دا دخلی نخیجی نو رب العالمین دا حضر بدعا پل دربار کی قبلی انن سبا داکٹری سوک دا دید پارا کچی مال دولت بھی زیاد دے دیر کم دا سی چی پا دیر نیت بانی کچی زیادہ مخلوق خدمت و کما او بیا کتا سخیا دے چی کل دا سرکاری اسپتالونو تا ورسی اس کو دے اللہ عمران سے رکھو کی چسو خکر کی دا غستائی نکول پکار دا زمان سیاسی دا غنہ دے چکم خکارو نے کردی چکم غلط کردی دا غیب مزمت کو سنستا چی دینو دائی ٹیٹ کردی ونہ کلے چی سرکاری ڈاکٹر تا ورشی پا ایمان پا خلی حجدر سر خبری نکلی او کلے چی پراویٹ ورشی فیس جمع کے نو دا سی با عدب دا سی با اخلاق دا سی با کردارا زکا آقا خبری نکے اگا پیسی خبری کتا چی ورلکومی ورکردی نو دا ظالم چکل سرکاری ناسی دا تا سو لکب بانی تنخواگانی میلاوی گی دا تا مراعات میلاوی گی زمانگ استاسو پا وجہ ورطا میلاوی گی لیکن دی ظالم سر چکل تا خبری کے نو بیا با جبا دا سی لکے دا سپی جبا بیا با پا جو بانی خبرا با کردارا با اخلاق خبر میننی و چکل ورطا پراویٹ ورشی نو بیا با در تا ویلکم خوشمدید ہوئی زکال تا در نا پیسی گٹی دا ڈم گرگانم پتا سو گو رہی یو مریض پینزہ جا کی خرسی گی پینزہ جا کی غیر ضروری اپریشنی ورطابوی کوئی
غیر ضروری ٹیسٹونا ورتا ہادوی کئی ایکس رائی ورتا ہادوی لکی زتلے مو یو کسرا سروانو ما چی یار دا خوڑیر خسڑے دے ٹیسٹونا لیم بوتلم ایکس رائی لیم بوتلم ما چی ماشاءاللہ دا خوڑیر واللہ ولم چی سچل لے منکے ادا کلے چی دکاندار نا سودا کئی بس دے نورو تمی پسل ورکل دے خطا تے پا اسی در کن تبیو چی دازما سم رور می دے نو ما چی یار دی سر سنگ دا سی خس سلوک ما سر کئی بیا ملگری را تو وی دا خس سلوک نکی دا ورطال تا خکارش اشارہ ورطاو کی چی دامی در وست یو کمیشن شو تیسٹون او زیت ورشی بل کمیشن دوائیان او زیت ورشی بل کمیشن نو ظالمان و ظلم مکوئی دا بیماری خو اللہ را وست دا و ایدا مریض تو که هو شفین اللہ وی زی شفا ورکا ان کے ما دا خو امتحان دے دے مریض دا پارا ہم امتحان دے ڈاکٹر دا پارا ہم امتحان دے دا مریض دا کور والو دا پارا ہم امتحان دے او بیا دا مریض او دا بیماری دا یو داس شے دے مسل تو مثلا تو اوگے گزارا بہو کے تتگے گزارا بہو کے خوچ کل بیمار شوی ستا بیا گزارا نکے گی دا کم چا اسپتالونو تزی ایڈمیٹی داخلی اپریشنی کئی پراتی دا یو کسم مالدار نہیں دا یو کس تا رم پلی نہیں دا چانے قرض رو آخلی کہ قرض نور کئی پسودونو باندی رو آخلی سوالو نہ کئی او دا غز ظالمانو وردال تا چاڑا تیرا کڑیو بس وش پلان کئی دوائی راوڑا پلان کئی ٹیسٹو کا ایج ضرورت نہیں مولا دوی اخداس خلق و دنیاوی انجام بہم انشاءاللہ انتہائی خطرناکی او دا آخرت انجام خوی دے خرا لہذا رب العالمین پر خپل بندگانو بانے دیر زیاد خفا کی دا آخرت خبر آدھا تکوم حدیث کی رازی وی دا قیامت پر رب العالمین فرمائی چی اے ابن آدم اے دا آدم بچیا زبی مار شیعو ما او تا زمان تا پوسنا دے کرد ابن آدم بہو فرمائی چی رب العالمین تو خود بیماریانو نا پاکے بیماریانی دا خو یو عیب دے بیماریانی دا خو یو نقصان دے تو خود دین پاکے یا اللہ منستاد سنگ تا پوس کرے وے رب العالمین بین بے او فرمائے چھ اے زمان بندہ زمان پلان کے بندہ بیمارو زمان پلان کے بندہ بیمارو دائی ندی ویلی پلان کے صدر بیمارو پلان کے اچت سڑے بندے ویلی دا بندہ اطلاق دا با مسلمان بانی کی گی دا بندہ اطلاق دا با غریب مالدار دونو بانی کی گی زمان پلان کے بندہ بیمارو تیتا پوس لے نہیں تلے کہ تو چرد دا آغا تا پوس لے تلے وے نزب دیال تا مندلے وے نو ین دا مسلمان تا پوس کول دا بیمار تا پوس کول دا بیمار عیادت کول گویا دا سیدہ تا دا رب العالمین تا پوس کے دا رب العالمین عیادت کے دا رب العالمین بیمار پورسی کے رب العالمین کے اجر ورکے ثواب ورکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با مریض تلاڑ پسر بانے بے ورطا لاز کے خود دعا بے ورطا اکلے یا پروردگار ددی زمان ددی باندھا نادا تکلیف لرے کا یا اللہ تو ورطا شفا ورکا تو شفا ورکا ان کے او دا سی شفا ورطا ورکا چی یا رب العالمین دا اگا بیمارے اگا اثراتیم ختم شی نبی علیہ السلام منگو تاسو دا تعلیم سرا کرلے دا بیمار تشے کول بیمار پرسی کول تپوس کول دا پا طولو کی کم درجہ دا او پا دے کم درجہ بانی جنت میں لگی گی دے کم درجہ بانی دے جنت میں بھی میں لگی گی دے کم درجہ بانی رب العالمین خوشا لکی گی دے کم درجہ بانی رسول اللہ خوشا لکی گی دے کم درجہ بانی تدہ مسلمان حق ادا کے دا خو پا طولو کی اعلا معمولی درجہ دا مسل تو مسلا تیو بیمار پرسی لیلار زیاد نزیاد ستا با لس منٹ ہو لگی دا لس منٹ ستا بابرکت دی دا قدمونو چی تو سنگ دے دا با برکت ری تپا خپل روانی تپا برکت والی او کچر تا ورس رسوک تعاون کئی دا غب کم مقام و کم مرتبه کچر تا دا بیمار خدمت کئی دا غب کم مقام و کم مرتبه او حق ڈاکتران چی دا غیب دا خدمت جذبه دا اغیب و دین نیت بانی ڈاکتری کئی چی رب العالمین زمان خوشحال شی منگ دا اللہ دا مخلوق در رب العالمین دبند